زي آزاد لیکوالم زما خبری هم آزاد دی ما غوښتل چې زده خبری وکم خو تاسو مطالعه دومره رڼا پرې واچوله که زه بیا خبرې په دې برخه کې وکړم دا به تحصیل حاصل وي نو دا به زیاتې وخت وي او ملګرو ته به هم صنعت دردسر وي دا لنډه تاسو خدمت ته عرض کوم چې د ستاسو کورنۍ ما مطالعه صنعته کړې ده او په پاکستان کې هم اوسېدلی یم او په اوسنۍ جریاناتو کې هم تناسه لیدلی کوم داخل یم د ستاسو کورنۍ واقعا په دې ژورو پیچونو په دې لارو کې ډېرې قربانۍ ځاني مالي ورکړې دي خان غفارخان یوازینی سړی و چې واقعا ډېرې سختو ستونزو کړاوونو کې ډېرې هلې ځلې وکړې دو دیرش کال زندان تیرول ساده خبره نده دای کومه دای مقیم آوزه لگ موده من دیوم اما دا ما تسخته اما غفارخان او تاسی دا کارو نکری علی دلیم کری او خدمتون کری تاسی قابل ده قدر یسته اوز ما دیر لنده خبره من اصلا ما تنگیم دسته دارم کنه کم را گیم را بنا خرم کنه تبا آمد نه اگه ما خودم آمده سه خبر در لگه بیزم در لگه بیام ده که لگه آیه او خبر داره که واقعیت داره چه زن کسانو واقعا پا افغانستان که تاریخی خدمت رو کرد دیدون این زیان دیدی خدا تعالی مرتبه ولا تقول لمن یقتل فی سبیل الله ما تو چند بار ده خدایی که جهاد که دا جوانه تسره ملکه زحمت نیستنی خلق و سنه خدمت کری و تب دی خدمت کری زبت دی خدمت کری اغز بود دیدی و از خواه فارخان و در نور مشران لکر تلویس رسول هده پول ملیدی اما نمون در تاسی هده بود در ایلت داره چی دوی نمولی دوی زبت دیدی مموزه سی میکروفون خلی تاونیش در نور ملگریم در آواز باوری که یا بلا خبر داره چه تاسو واقعا په ډېر حساسه مرحله کې بیا اوس واقع هستی او تاسو یوازنی مرکز یاستی په بره کوزه پښتونخوا کې چې هلته موجود یاستی او نن په دغې حالاتو لکه تاسو ښه استفاده ونه کوئ نو دا ګټه به نور خلک واخلي بیا به پښتانه ټکیي زما په نظر باندې بیاو ځینې پیشنهادونه لرم سوالونه نه دي پیشنهادونه دي وړاندیزونه دي اول دا که چیز تاسو مختلف لارو دا هلې ځلې وکړئ چې دا د صوبه سرحد نه یم پښتونستان او پښتونخوا کې صحیح زما په نظر باندې دا یو اساسي بنیادي مهم خبره به وي دوم دا ده په پاکستان کې زه اوسېدلی یم ډېر زیات وړکي و لوی گوندونو سازمانونو حلقه موجود دي که تاسو وکولی سئ له مختلفو لارو ولو که ستاسو دغو په ملک کې تنازه تضادونه وي دا لږ څه راغونډ کوي که سل په سلو کې متحد کېږي نه ته به څه یو موټی سي یو لاس سي یعنې دا یو عمومي سرتاسري اتحاد ضرورت ده دویم دا ده چې زه په دې قبایلي سیمو کې ټول کې ګرځېدلی یم دسې بدبختي چې په دې قبایلي سیمه کې روانه ده او په دې یوویشتمې پېړۍ کې هېڅ نقطه د دنیا کې نشته تاسې وګورئ دا آیسای د پاکستان درجه یک دښمن د پښتنو ده دومره ظلمونه چې دوی فکر په همدې تېرا کې پیسې تقسیموي یو قوم ته ورکوي چې بل قوم وه دې سیل کې او هغه بیچارګان نخ نه د مرسته نه ته وانه انتقال کوم نه ته وته یاد ولا یکم و ما موزه سه ښه ته دا تکرار حساس ما موزه سه زبابې او بخنه غواړم ک خپل د خپل پیشنهادونه دي مختصر کې او هغه په لمبر یې ډیره بخې کیسه به وګدې شي بخنه غواړم ته تاسو زه اوس وایم چې دا مخه ودا دیم دارا خیر ده خیر ده ملگرو انجنر خیر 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 او دونه بیا وسیله تو خو سبا یا خود نیکی که مبارده خود پردی نیکی که تو من اوسلا ولی یا اونا پر موخت که یا اونا پر دن که یا اونا جرد که یا اونا
د تا چې دومره حوصله یې مې ما پوهېږې صاحب یا به مړ او دریم کال دریم کال ته وکیل مدافعین مې هغه خپل او دریم کال دریم کال چې تاسو کچیرې د مقامات خارجي سره لکه مخکې تاسو پرانو په واچوله په دې باندې تاکید وکړئ چې دغه بمباري او دا نور شیان د په پښتنو باندې فشار چې دا په کم کوي ځکه زیاتره پښتانه لګوي دي چې ګرځېدلې په دې باندې چې هلته مخالفین پښتانه ډېر لري په داخل د افغانستان کې غلط راپورونه ورکوي که هغه چېرته دواتم روانوي وده د استقا ده خبر به مړ شي دا خو داسې کېږي تاسې دغه مل یو لس کوي ورته وایي چې دغه کارونه ونه کوي نو له بله خوا نه دغه کسان چې مړ شوي دي د دې ورځې ورمانځي ورځې ورته تعیین کړي ځینې څلي پرې جوړ کړي ځینې تاریخي مثلا وایي ميكروفون خليك انا زيوني صار ما مزه ميكروفون خليك انا متى تبغى يوصل لك مش تقعدوني صيفي صيفي مهرباني مهرباني